کداسي وشو چې ټول ته ورسید او بیا یو سلای ته خیر د لیک زیات ورسید خو پروا نه کوي کنه چې داسي وشو چې بيخي او شاته ونه رسیږي یم دو ویلای یم ګټو ته تم ګټو تم تم نه ده اصلي خبره نه ته کوم چې دا آیا خپل رمن ګران ده په روښنه نه جاړو دا درود نه څوک راغري دا عزت خلک دي نه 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 هيا محمد بھائی هيا محمد بھائی هيا محمد محمد ده محمد هيا محمد ما نه استاد محمد اشتري اشتري تاسو نه فیصل ده زرین زرین جان بوی تحصیل بھائی دا وای تحصیل والا دې زرین جان تحصیل والا دې زرین دا وای نشاط نشاط داود دی کامران زود داود دی کامران شتری شتری؟ ماشی میشتر ماشی میشتر زکر الله زکر الله زکر الله ماشی میشتر محمد آقا تو بودی محمد آقا؟ خاطر لکن چی خواهد چی؟ فردوالی فردوله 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 لاره دیدی پلار دیگه ظاهر شا نصیب الله خاطره کند صبر و سلم سلطان بی بی او کوچای او بیا اسماعیل اسماعیل زملا معروفا امشتی محمد کل زی بساب داده میران کل میران کل هم سبتا حجم کل عبدالواحد اغل سبتا میرسان شمال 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 کمال اشتا سبتا خان محمد نقیب سید اشتا خیلی اشتا خان محمد ولد نقیب الله دیست خان محمد ولد نقیب الله دیست آه صحیح او ده پل مرار ده؟ مدار مدار خمشتا رازی ولد تا دکرم او بچی اونا را بچی اشتا دیده نه محمد راجع؟ راجع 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 ولد سید جان او بل مرزا جان میرا جان میرا جان داود جان داد جان او بیا نور خان اغلب شتا سیابا امان الله امان الله دلتا والا اغلب شتا شو شتاری اشتاری محمد کل امان الله دی محمد کل چانم چیا دو داری خوزی نورتی هنیم زیاده کمال الدین او خپل ماجید وشو ماجید وشو واه زه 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 على سوف نعم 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 نعم
حياه الله سيح الله سيح الله سيح الله سيح الله سيح آشه ان شاء الله په خندا په خوشحالي کې کې شيخ هم نه ده سروان وشو فضل الرحمن غلام رسول پسې سروان صبر کوو خلې سو ته دي او سوال کوو یا بابا استا دعا شو دا دا ولاره شل رحمت الله بس بس ونه کی خیر هر شب خوش علی نور باندې هم باندې ونه کی رحمت الله ابراهیم خلیل حضرت گلبان استاد آغاز بلی کن جون آدم خان ولد خپل اخلي کنه تاسو پر دې دا وانه خپل خو نه ولد تاسو خپل ولد تاسو جان آقا دستو دمان محمد موسا میراب الدین اسد الله والد عیاض الله يا لا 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 اسد الله زبا پپا اسد الله لا ايات الله بس ده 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 فلا يا خلنا يا سي خلنا لا من دي شي غستي كم ده صح سوجي بينجول بينجول ولد شاهد ولد محمد اتو محمد ولد محمد ولد محمد خبر خوش بابا ولی دزیت آزارگل خلی رحمان آمینا من دوا عبدالله جان منظر محمد نظر محمد عبدالمحمد مرزا محمد مرزا محمد
عبد الوهاب ما يبغى ما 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 او جلال الدين هنا ولد خلا اخلي جدي دخلت لي دي نو دورو تش اخلي خزيك زي راك زي راك تاع خصو زي راك نعمت الله هوشو سليمة سليمة عمر خيل زاوس باتيكا زا بشير يا ربي ما غمو ماشينا لا يا خير لك طاح جاويد من مدينة صبرو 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 زال خير يا شباب زال لاش زال لك فن رحمة الله دين محمد
من محمد نه راغله زبا زي محمد راغله ابراهيم نور بغان مغال بر کوتل تبر اپاتی کی چوکنا بالکل صحیح ہے بالکل صحیح ہے نثار یہ سوکا پانی چگی نثار نثار جوئی ولد او دری آواز دل کول با پاول آواز راسا غلط بلاوی داؤد کل تا مشران سپنجیر کول ناز تے شکر اللہ شکر اللہ ولد تو ہے عبد اللہ ولد ولد عبد اللہ انا ولد نہیں خاص بعد اس نثار احمد تمشوا باش تو ودري ودري زاد تمزه زامر سي تو ودري غلام صديق قاري صاحب كاينه قاري صاحب قاري صاحب كاينه قاري صاحب كاينه قاري صاحب كاينه تاس خويا كاينه لك دوت ولا انت خليك قاري صاحب كاينه قاري صاحب كاينه قاري صاحب كاينه قاري صاحب قاري صاحب كاينه كاينه قاري صاحب كاينه قاري صاحب كاينه شيخ علي محمد رحمان محمد رحمان والله دي سوق دي اخي وين كانوا شكرا يا سيوي عبد الرازق ولدي ولدي محمد برشا الخير صاحب رحمان ولدي محمد قول احمد ولدي عبد الاحمد برشا قول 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 عليم ولادي ما بلا ارجع قول عليم رحمة الله صار تبقى قول عليم وست ولادي خبا وسي لرا زي بايام فلا متر وليك بشار مولي جغدي ولادي ناصر الله ولادي يا محمد ولادي ولادي يا محمد رحمته ولادي يا محمد سيف سيف او ايا ماما عبد الله بارك الله خير خشوا بغم الحمد لله داد ماما تعال علينا ناو عبد الولي سوقت عبد الولي الولي ولدي عبد الولي بارك الله خير الرحمن عبد الولي ثاني من ابن ولدي ولدي رحمان دين محمد دالي ولد محمد ولد او بالو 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 تاسو كينه ورا تاسو غره فاتي كينه ولدي زي بس زي جلاله
او رحمت جان ور روستا شي سلام جان سلام سلام روستا شي روستا شي بلا دي سلام جان طاير سليم جان استوب راشي استوب راشي يوم من الصبر فاروق لا ولا فاروق ولا اسماعیل اکرم الله معروفه کنده محمد گل زیتا سمات بکا اوزا زیتا خیلی ورزه دخل نور احمد دین دار دار زید احمد زید مخدیم ماوز الدین احمد وین احمد دین مسافر سعید الله ادر زمان بابا ها ها يا ناس يا دي ادر زمان قدرت الله قدرت الله ايش ما قانون في وسط او شيء كان في سلام عليك قدرت الله نجوا لي ذا هو وصل بالباتو ما خطاتوش زبردست مالش خلاص دیگه
ما هذا؟ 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 ما ه
عبد الله ولا زي ما ما بده متوبر ما مينما انا خير خير انا انا ايه ده برا تاس ولا كان يديك ويدك شاي لك خشباني ولا بس لو شو لا لا ما دخل زي ما دخل زي ما زي باتيك باتيك او قاري دي سفاري والا سفاري والا كم شي چي پاش واخي بانه ور بامبي والا كدا بامبي ور شو تبا ديتا دغويه ته تليفون وکي چي دوم رشه ور نو دي کي دري با المارين پند خط چا دلي غد خاري سر دغه چي څه ضرورت دستي چي څه کي چي پي کي دغه څه سبي نه کي دو نكي سوي شو سوي خاري سر يا کي دي دوم بيور کو کته ان شاء الله خبر خو نشته سوي شو خاري سر يا هو کو نوست خلاص يا موتا ايه يا وزوج